أحبتي الكرام، والآن حان الوقت للنصائح الغالية من سماحة أبينا الشيخ الفاضل غلام الله رحمتي، الذي حمل لواء الدعوة السلفية، والحمد لله على ذلك. فنرجو من سماحته أن يأتي لإلقاء بعض الكلمات حول دور المتخرجين والمجتمع، فليتفضل مع فائق الشكر والامتنان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال له تبارك وتعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. لما قرانو أو محترم وغرونو قرش الله خبر دي لما ذق اجتماعان تزرق غالي بجيدة فارش وارسن دورون سرقوي لما وكذا كذا مزنا غالي ذي قال سري مجبوري كي بيان تو بيان سنسم قواليه بار تخطير ماني طالبانو مسألة دي أمر فوق الأدب دي يا استاذ سړی ته ووایي چې دلته کښېنه، ما سره یو ځای کښېنه. ادب دا دی چې نه کښېني، خو امر دا دی چې کښېني. امر وایي فوق العاده دی کښېني. نو اوس هم د ملګرو امر دی، امر تعمیل به زه کوم رالم، خو خبرې مې حافظه مې خرابه شوې ده، خبره مې زړه کښې را وګرځي، هغه بیا رالیېره شي. زه غواړم دوه درې خبرې وکړم بس، زیات نه کوم. اوله خبره دا ده زما ورونو چې مونږ تاسو الله د دین اسلام دپاره پیدا کړي یو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. او دین اسلام څه ته وایي؟ قرآن و سنت والا ته وایي. قرآن و سنت علم و عمل ته، عقاید په قرآن و حدیث باندې عیارول، أعمال عيارة ول، أخلاق عيارة ول، دغت وي إسلام. أو من يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منهم. كذا قرآن وحديث سواء بل جنس غواري بل مسلق غواري. نزا هر جز ترى أبدا بري قبلي جنا. نشمون قال الله دكم دين دفر في ذاكري أغا دين إسلام دي. او اسلام وايي امتثال د قران او حديث ته، چې قران او حديث په خپل عمل او عقیده او اخلاقو کې پیدا کړو. که دا نه وي شل واره نوم د ملا اسلام نوم ورباندې کېږده، خو سړی کافر وي اسلام نوم فایده نه ورته کوي. نوم یې اسلام الدین دی، خو کوي کار د کفر هغه فایده نه کوي. نوم یې ایمان الدین دی، خو چې کار د کفر کوي فایده نه ورته کوي. اوله مسله دا ده چې موږ ټول تركيز به پر دین اسلام وي، ځکه چې مونږ الله د دغه دین دپاره پیدا کړي یو، د بل شي دپاره نه یي پیدا کړي. او الله وایي، الله وایي چې ما تاسو د اسلام د دین دپاره پیدا کړي یاست، او بغیر د دې نه والله که مسلمانان وبلسئ چې هر څوک دعوه د اسلام وکړي. د کور دایره مو اسلام نومېږي، ستا نوم اسلام نومېږي، پلار دې مسلم نومېږي، مسلم خان. فایده نه درته کوي تر څو چې په عمل کې قرآن حدیث راولي. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینهم. قسم په رب ستا ای پیغمبره، دا خلک مؤمنان نه بلل کېږي، خطا شوي دي خوارانه. ځان ته مؤمن وایي، د ایمان کار پکې نشته دی. حتى يحكمك فيما شجر بينهم ترسوك فسيري تعالى راولي عقائد جوريين فسيري بتعالى راولي كم عقيدة تا تايد كري وعقا تايد دي شتارت كري وعقا رد أعمال جكم تا تايد كري وعقا تايد دي شتارت كري وعقا رد. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكمك فيما شجر بينهم.
او دغه مسلک توای دغه اسلام توای هغه دین چې ورځ د قیامت کې انسانان دې چارمان نه کوي ډیر نعمتونه دنیا کې انسان نه پات جیوی دي خو انسانان یې ارمان نه کوي ارمان چې کوي ارمان صرف د قرآن د حدیث کوي يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول ترى جورج القيامة كي وفي أخرى دوزك بور كي نوالت أرمان دبر شنكي دا الناري وي يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول كي كي من دا الله من الجواء الرسول من الجواء وذلت يغلط فهميستا غدا كي أرسل القرآن حديث ناري وي قرآن منو حديث منو لكن مخي مولي ساوويلة ومولي ساوويلة شهر سيد القرآن الحديث ناري وي فرويزيان القرآن الحديث ناري وي بريليان القرآن الحديث ناري وي ديوبانيان القرآن الحديث ناري وي علي حديث القرآن الحديث ناري وي بجدير كافر بالكل فاقدة الإسلام بخدرين أغام القرآن الحديث ناري وي ناري القرآن الحديث ماني كافر اعتبار ندري قرآن الحديث بمنيخ وفهم ده سلف الصالحين وفهم ده صحابه ده خير القرون معنى ده دي معنى ده انا ده قرآن الحديث ده بسوا من بل شيء منو قرآن الحديث بمنوخ وفهم ده بمنو كم صحابه كرام من الجوا كم خير القرون من الجوا كم تابعين من الجوا كم تبع تابعين من الجوا جنبي عسى مرد خير القرون ويدي مربو قرآن الحديث تفسير تفسير ده صحابه كرام منو او په تفسیر د تابعین او تبع تابعین به منو وای قران کریم کې الله وای فین امنو بمثل ما امنتم به فقد اهتدوا وان تولوا فانما هم في شقاق فسيفكم الله هو السميع العليم وای کدی ای دخل و ایمان دا شراو شعب کرام ته خطاب کی چې تاسو د ایمان په شانې یعنی تاسو د قران کوم تفسیر کاوه هغه تفسیر مني تاسو د حدیث کوم راز بیانوه هغه حدیث مني بعض خلق يقول حديث مراد فقبل تاوى جوري حديث فقبل تاوى سر برابر ايه كذا تاوى سر برابر وحديث دي كان يقول نسي معيار يقبل تاوى دا قابل اعتبار ندي بلك دا دريشان ضرور دي قرآن وحديث ففاهم دا شعبه كرام ففاهم دا تابعين وتابع تابعين دا يوا مسألة بلا مسألة مي دا هم غالم تستاس وزيان كي ستاد خو چې در وګرځي یې رسوي خامخا د انسان خبره هېرېږي هغه دا دی چې زموږ بعضې ملګري الله دې ورته اجر ورکړي د هغو داسې فکر وي چې په دین کې بعضې ضروري مسلې دي الاهم فالاهم نو د ده اشاره و دې ته وي چې دا رفلېدی نو بالجهر دا داسې اولني مسلې اهم نه دي او دا چې حکومتداري وکړو سیاست وکړو نو دغه اهم مسلې دي دا خبره غلطه ده زما ورونو صحابه کرامو نبی علیه الصلاة والسلام نبی علیه الصلاة والسلام چې به کله خپل معسکر لیږل نو اول به توصیه د لمانځه ورته کوله ولولي که چا لمونځ ضایع کړي نو په ولي ماسواها ازیع چل منج خراب کین زنور زنور تم بیا مور تکو اول منز اهم دی د دې وجنه په صورت مزمل کې الله جل جلالو اقیم الصلات و اتو الزکات دا په هغه وخت راولې دي معنا دا چې هغه وخت نور اهم په اهم نو خلافت نو دغه حکومت نو سیاست نو لکن من دا شان و نو المنزه کول دا ډیر اهمه مسله ده چې سړی په سپک نظر باید ونه ګوري نو د لمانځه ځای کول نو د لمانځه وخت ځای کول د لمانځه کیفیت ځای کول د لمانځه کم ځای کول دا ټول ځای کېدی دي دا دوهمه مسله چې دین کې اهم شی لمونځ دی د دې وجه نه د اهل حدیثو تمرکز په دې لمانځه ډېر دی ځکه بل هر سړی یې ځان ته یو امتیاز لري یو امتیاز لري یو خصوصیت لري د اهل حدیثو خصوصیت په موجوده زمانه کې همدغه رپلېدی امیر بالجهر پاچا خلف الامام دغه دغه دی دا شعار دی چې دا شعار په کې نه نو غته علي حدیث هم نو وی کیږي او مشتام دغه چې دغه مونږ نه یې کړی دغه خلافیات د بیهقي او کتاب دی
هغه کې راوړي دوهم جل کې چې نبی علیه الصلاة والسلام بل منځ کاوه او رفلیدنې پکې کوله حتی لقي الله تر څو چې د الله سره ملاقات کېده ځای کوله. بعضو علماو پخوا دا به ویله ما ځینې اورېدلي وه چې دا حدیث ثابت نه دی او دا نشته په حدیثو کې خو دا غلطه ده. خلافیه د بیقي و چاکسوی دی اته جلده دی په دوهم جلد کې وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا رفلیدنې کوله په دې درود ویي چې حتی لقي الله تر څو چې د الله سره ملاقات کېدی. نو یو دا شی چې النبي عليه الصلاة والسلام په خپل ژوند کې نه یې پرېښی هغه ته بیا د دویمې درجې مرتبه ورکول دا بې انصافي ده، دا باید ورکړو. دا هم اهم دی، ټیک ده، سیاست هم اهم دی، عقاید هم اهم دی، اعمال هم اهم دی، اجتماعي کارونه ټول اهم دي، خو دا لمونځ هم ډېر اهم دی. د لمونځ اهمیت کمیږي نه. او درېیمه مسله هغه دا وایم ما ورونو د دین اسلام هر شی ځانته یو خصوصیت لري، هر شی ځانته خصوصیت لري. د اور خصوصیت دا دی سوځول کوي، اور دې ته وایي سوځول کوي. چې یو شی سوځول نه کوي هغه ته اور ویل کېږي. یو شی سوځول نه کوي هغه ته اور ویل کېږي، نه ویل کېږي. شابه شي د اوبو خاصیت لمدول دي چې لمدول کوي. که یو شی نه لمدوي نو هغه اوبه دي، چې یو شی نه لمدول نه کوي هغه اوبه دي، اوبه نه دي. آی شابه شي یو شی غوړول نه کوي نو هغه ته غوړي وایي خلک، شی پینه غوړیږي. د اسلام د دین خصوصیت دا دی چې خامخا د اسلام سره تکالیف تړلي دي، زحمتونه پرې شرۍ تړلي دي، او ابتلاګانې ازمیښتونه دا تړلي دي. خو د انسان څخه امتحان اخلي چې څنګه یې په امتحان کې مضبوط یې که بېکار یې، په امتحان کې ناکام یې که کامیاب یې. قرآن ځکه وایي ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. ایا ستاسو ګمان دی جنت ته به روان یاستئ؟ بس زه مسلمان یم، څوک یې مسلمان؟ بس به جنت ته روان یاست. د بوت سره جنت نه شئ تللی، دیدن یې ولاکوئ کې. ام حسبتم ان تدخلوا الجنه، ایا ستئ ګمان دی چې به جنت ته روان یاستئ؟ او الله به نه یاد ناست ازمولی تاسو په تکلیفونو په زحمتونو باندې. دا ستاسو عقیده ده؟ دا کېدای نه شي، دا ناممکنه ده. نو دا ډول څوک چې اسلام غواړي، د اسلام خصوصیت دغه دی د تکلیفونه ورسره دي. که اسلام کې تکلیفونه نه وایي، که یو څوک د تکلیفونو نه بری کېدلی، نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم انبیاء علیهم الصلاة والسلام به بری وایي. نبی علیه الصلاة والسلام ته تکلیفونه نه راتلی. غاښونه د رسول الله شهیدان شوي دي، سر د رسول الله مات شوی دي، قریبان رسول الله صلی الله علیه وسلم قربانی ورکړې، مړه شوي، شهیدان شوي دي. نو د اسلام خصوصیت دا دی چې خامخا په دې کې قرباني غواړي. او الله جل جلاله څو وارخطا کېږي مه انه لا یأس من روح الله الا القوم الكافرون. د الله د نصرت ته مه کمېږي. ډېر د دې دین سره ډېر خلکو خکر جنګولي دي. په آخر کې حیا دي په کوناټو کې نستلي دي او شل شوي دي او دین یې مابین نه دی وړی. پنځلس سوه کاله تقریبا کېږي یو څه کم د دې دین اسلام سره خلکو مقابلې کړې دي، او اراده دغه وخت نه دا وه چې دا دین به د مابین وړي. خو الله جل جلاله دا دین خپل والله متم نوره ولو کره الکافرون. الله به دا خپله رڼا پوره کوي. د کفارو دا نه دي چې نننی زموږ دښمنان دي، کفار ازلي زموږ دښمنان دي. ځکه د ټولو کفارو مشر، رهبر، قائد اعظم یې شیطان دی. هغه د مسلمان آدم علیه السلام دښمن و. هغه باندې څه ابتلاګانې راوستې، جامو ویستلو ته مجبوره کړې، جامې دې ویستلې. نو موږ ته به هم دا شیانو به راځي. هېڅ نشي کولی په امر د الله. یو به دا چې الله به قیامت راولي. قیامت چې راځي نو دین د اسلام ختمېږي. لا تقوم الساعة حتی لا يقال في الأرض الله الله. چې قیامت راځي نو بیا به اسلام ختمېږي. که قیامت نه رات الله نه راوستی، دا خلک په دې خپل سوچ کې نه کامیابه کېږي. اته زره دنیا کې ته ټول وګورئ، څه مصیبتونه چې دي، جنګونه چې دي، تعرضونه چې دي، او دغه ارهابیت دی، دا ټول د مسلمان کونه ته ولاړ دي.
یو کافر نه ارهابي سو او نه تخریب کار سو نه بل شی سو فقط د مسلمان دی غیر ارهابي م جوړ سو او دغه مفسد م جوړ سو دنیا م خرابوي هر څه خرابوي الله خپل د دین دفاع کوي ان الله يدافع عن الذين امنوا الله خپل د مؤمنانو خپل دفاع کوي الله چې موږ صحیح مسلمانان جوړ کړي ستاسو سم پرلمې زور راغی الله چې موږ پر صحیح اسلام برابر کړي چې موږ پر صحیح اسلام برابر شو مر خو بیا هم یو ورځ راځي نن نه سبا راځي سبا نه بل سبا راځي نو پر اسلام باندې چې موږ سو دي له موږ نور افتخار کوو پر صحیح افتخار کوو په دې په فخر کوو چې پر اسلام باندې مړ شو او نه و نه مړ کیږي اس یاره بالا ورخدا کی چې څنګه دې ټینګېدای څنګه نشي ټینګېدای هیڅ نشي کولای الله دې د دنیا ټول کفار الله دې د دنیا ټول کفار ته هدایت وکړي الله دې ټول مسلمانان چې زمونږ کور ته نه راځي د الله جنت لوی دی بیټه کې لوی دی ګرد پکې ځایږي الله دې ټول پکې ځای کړي که د اسلام د هدایت نصیب وي که د هدایت نصیب نه وي الله دې ځکه سرچپه پراواړی الله دې د مسلمانانو بچي چې هر ځای دي الله دې پر دین اسلام باندې تربیه کړي او الله جل جلاله د مسلمانانو ټول مسافر صحیح سلامت خپل کورو ته راولي الله جل جلاله د مسلمانانو ټول مریضانو ته صحت کامل ورکړي الله جل جلاله د مسلمانانو چې مجاهدین په سبیل الله د الله د دین د نصرت لپاره جهاد کوي الله دې کامیاب سرخرو او موفق کړي او د الله د دین تابعداران چې کوم ځای کې په جیلونو کې بنیاد دي الله دې په خپل فضل و کرم باندې خلاص کړي او الله دې موږ مسلمانانو ته توفیق د دین د تمسک راکړي چې پر دین باندې تمسک وکړو او دین ضایع نه کړو دا دین قرباني غواړي داسې یله بېځایه نه شي راتلی په خپل تپه نه شي راتلی قرباني غواړي قرباني همدغه دی چې موږ دا سوچ باید وکړو چې تقریبونه به راځي موږ به صبر او حوصله او استقامت کوو قرآن نه لري دا ټول به تېرېږي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم.